ګانو سره سره لاستر کا بسر کا تاریخ چیکنګ د 26 11 2022 او په دې ټیم کې سریام رااله اے مدرسې شروع ده او ګوره در په دې ټیم کې چیکنګ د ما کله کوټ لیکلانم ده او ټوټلی سریا چیکنګ مده 846387 روپیا ده په دې کې چیکنګ نه کرایام ده هر سب کې راغلی خدا ده چل چې تاسو مینا محبت مصرا او امین محبت مقصد دغه چې تاسو پیسې راسته وړي دی چې د کوم ډونیشن نصیب مو تاسو ته موږ په وخت ځکه در کوم کپاره کې زموږ زما کله کوټ لیکلان هم دی او که منان بی دی او که زه یم خبره و زیاته راسي بل زیاته نه سي دغه تاسو پیسې د مینوالو تاسو محبت ته چې د کومه سریا ورځیږي په دې کې موږ داسې خیال وکړو چې د سریا نه بعد موږ یوه بله خبره وکړه چې کومه زړه ده آپ کې دی ته لګو چې آپ استعمال کې راشي هدې نه وي په استعمال کې راشي بځای لاړه نه شي او چې کومه راخښته تاسې وینې دا خښته دا به ټوله لاګي چې دا کومه راوتلې ده دا به کړیدونه دا چې کوم قیمت دي 50 بورې دام دي هاسي ورته نورې هم روانې دي وایي چې په دې کې به دا ټول مکمل چې کوم دا سیستم دی دا به ټول د باجرې او د سیمټو د شګې سره هدې هغه کېږي خو بعضې ټایم کې مینوال وي په هغې کې غلط فهمي راشي یو یې وپسې درانه وولي بل خو خیر الله تعالی ته هر څه پریشانه په کار ده په دې کې دا نه چې دا ما وکړو یا زما کلي وکړو یا منان وکړو نه دا تاسې ټول هغه ده ای تاسې ټول مینه محبت دی چې تاسې راست دی او د الله رضا کار دی په دې مانې دا کلي اباد دي چې تاسې ما دا کام چې کوم دی دا هر ځای ته خپله خېخې ګړې کار خبره رسوي په دغې رسوي چې که ځوان نه لاس روپیه وي که شل روپیه وي بل کام ته یې ورکوي خو الله یې په دغې حفاظت کوي بل چې کوم دی په دې ټایم کې زم را کوځم زما کله کوټ لیکلان هم را کوځ دی او منان بهوي کېدای شي را کوځ شي بلکې هله د پښو نه هغه دی پوه شوې دروم دی نو په موږ کوشش کوو چې هغه دی صرف د میټینګ ته راوغواړو او نور اتوار هغه ته یې راوغواړو چې کوم یاګې نټ کیش وي څه وي آی راوړي بالکل یې راوړي که زما کله کوټ لیکلان په آی هم راوړي که زه یم خپل سامان عام ټول ورته هغه ټول ورته ورته بالکل هغه بنیاد ورته شیمه دا خښته ده بله زه 5000 دا وغورځېده زه چې د تاسې دمره د دین سه مینه ده محبت او دا بوجه چې کومې دي دا بوجه هم وغورځېده پوه شوې د دې دپاره چې دا څه بیا ته په دې باندې کانکریټ کار شروع کړي بل چې کومه دا سریا تاسې وینې دا به پزوله نه لګي دا په دې بنیاد کې لګي لکه چې دا بنیاد شوی دته موږ اوبه هم ښې زبردست ورکوو ډاکې الحمدلله موږ د طرفه څه کامیابې شیپه نشته تاسې مینه محبت دی تاسې طرفه څه کامیابې شیپه نشته تاسې چې څه راوستوې په دې سیز ولګي د دې دپاره په ولګي چې دا پیسې کومې دي بل چې کوم دی الله تعالی دی دا بیماران چې کوم دي دا ټولو ته د صحت کامله ورکړي رب العالمین د پټولو راهم پازلو کی ځکه چې دنیا ده دنیا پانی ده نه به کې څوک څه وړل شي نه به څوک څه ووسي ځکه چې الله د پټولو راهم پازلو کی ځکه چې دا بنیاد چې کوم دی دا به ټول وشو انشاءالله تعالی په دې سپوخ کو هغه چې کوم دی دا باجري شوه کرشو دا به ټول لاګي او بل دا چل چې موږ مشر له مورخلو عثمان ګل د بیمار دی هغې ته پکې خصوصي دوا چې خدای د صحت کامله ورکړي عثمان ګل ته او ځکه چې هغه بیمار شوی دی نو ټولو بیمارانو ته د خدای صحت کامله ورکړي په هغې کې چې کوم دی موږ رشید ګل دی الله دې هغې ته صحت ورکړي بل چې کوم موږ ته کوم مریض پاته لاګي نو موږ وضاحت ځکه کوو چې په هغې باندې امین تاسو وایه کېدای شي تاسو امین الله تعالی ته موږ نه غوره وي او الله ته نږدې وي نو کېدای شي اګونا په معاف شي والله صحت هغو ته ورکړي او بل چې کوم دی چې اولاد نه وي نو هغې ته د خدای تعالی اولاد ورکړي ځکه چې بې اولاده خلک چې کوم وي عام شته الله دې هغو ته اولاد ورکړي چې چا لور نه وي هغې ته دې لور ورکړي چې چا زوی نه وي هغې ته دې زوی ورکړي دواړه جاته دې الله پوره کړي بل چې کوم دا سو کو پات شوي دي الله تعالی دې ټوله امت مسلمه ته جنت فردوس کې الله مقامونه ورکړي او د کافر دی در نه دی لرې ساتي خو بیا انسانیت په طور باندې ته کافر سه انسانیت کول شي ځکه چې د تو یا غنه متاثره شي دین نه چې د مسلمان دین
سمره شده نو الله ده مشک هغه د اصحاب رضی الله تعالی اجمعین او د پیغمبر علیه السلام سنتی طریقې را پورته کی ځکه چې دنیا دا فانی دا یوانه وارث بټول کشش کوو ځکه چې کانور سنوی د دنیا دا پدې کې بټول سوی مانه وارث الله تبو ازری کو نو بس پدې کې جو بنیاد کوم نه دا شروع ده او بل چې کوم ده موږ بل ایده ولا ده ایس ایس شدلای او ما خو ترور زوی ده ګذرګه ایس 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 شدلای ورته اور پیره هغه هم شاګه په کې کړه نه چې کوم یې هغه بوره دي هم راغلی دي او راسی بونوره به دست ما پزل تپوش پزل ما تراری وزه دل تراشی نو بس هغه هغه چې کوم ده هغه تعریفی هغه تاسو ته کوم ځدر کوم چې تاسو ته هغه شه او بل چې دا کوم سریه تاسو وینه نو دا به ان شاء الله تعالی پدې کې لګي پوسټ مې در مخ کې ریکارډینګ کړه ده اوسه کوم او به درته هم چې ان شاء الله تعالی موږ کو کور بدای چې الله تعالی چې تاسو به توفیق ورکړي دا خوشته دي دا به کې لګي نور محمد دې جوړه اوسه مخ شال نه او وخت مو ته وښوي ګلابونه دا بس دا چې کوم دي دا سی خراغل نه هر چیالی تین سو ته دې پاس مانه دا راغل نه نو دا شاری دا تاسو خلکو پیسې دي چې راسته وي او په دې مدرسې کې لاګي دا چې کومې شګې دي دا استعمالی دي دا سیمټ دي دا ماته ایس ایس سدلای یلی چې تربور سیمټ نو ماته پزل پلاس 50 بوره یو رانه دا او پکې چې کومې دي آسی نورې دي خورشید د په دوکان دي آبورا کوې خورشید ما په دوکان دي آبورا کوزی نو چې کومې شي 130 ماته ایس ایس تر پر ته دی چې تربور دا به کوزی کنو کار شروع ده او به چې چار مینوال سو کو بوجه اخري نو بالکل راړل شي سیمټ وزکه چې دو هغه ده کوم کار ده نه لار ازاد ده لا ور کنه نه لا ور کې کې بو داموش نه یو چې دو سچال و شو سچال ونه شو دا به چې الله ته قبول کې نو الله تعالی قبولونه ولا ذات چې اساس قبول کې بل چې کوم دا خوشته ده مونه مخه ده ما کلی کوټ لیکلان پدې هغه کو چې دې کې دا 5500 خوشته چې کوم ده دا یو راغلی چې دې کې ما ته تر کو هتر کور خلو و دې ای ایو اصل خانه کې مشهور حلال انو ګور خلو او پلس دې یو پکې بل علاقه چې هغه جمشید زمان نیاگه پاگا ماندا مشتا ملا و مات یلیو نو بس چکو مده پده که به موجه بل منان بایده چه اگه پا که ده 10,000 خشتا ورزولی ده بلا نو آ بلکل ده پرتا ده مخامخ تاته ده دا چکو مده داده ای گرخیلو ده موجه ترکارخیلو و ده اگو مشتره که چکو خشت پروگرامونو دا ورده دل اومده رسیده بل چکو ده دا مشتا پده که امیسکیلو و پیملی ده چه اگه تا چای ورکره ما مرگری ورور ده چه اگه ماتی دیشو ده دیدم بینو بلکل دا ماتا ورزده دی و بلکل مننا علا دی ذات اخترام مکنی زکر چه کم دی اللہ رضا کار مینو مجبا آغا خبره کچه اللہ رضا کار که اگه آغا ورده و بل چه کم دی منان دا سیمت و مو ورده و بل پرون نام مولا گیدو چه کمی بوره بی بل چه کم دی پندوز بوره دا پرتی دی دا سیخ چرال و دا با اسو دیتا آغا کهی بل چه کم دا باجری دا چه چه مخ باجری کی جی کرش نو پلیز دی دمپر پشه کلی راره تکتر پشه کلی ده کمارو چه تکتر دو نه کرایه زیات آخری و هغه سیز هغه پورا نه راړي او ډمپر چې کومې آتا ته سې کړې پورا ورځي خو بس هر څوک په خپل وس پړ دی نو کوشش به موږه کوو چې کوم الله تعالی ایس بی توفیق چاته ورکړی وي هغه د خپله مرسته پکې کوي او بل چې کوم دی موږه به هغه خبره کوو چې کوم مشکوره وي دا سیز چې کوم دی دا دوه ټنه سیخ دی دا را کوزونه ډېر ستر هغه غواړي ټایم په لاګي ویلې خو هغه ماشاءالله غټ دی که نه آئے گاٹ سی کم نے بس کم کم دو سیکھو نے دی پائے کے زپری دے روبڑی دی نمبر میں کوشش آگا کہ اسے کم دے دے آگاہ ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ جی چاہ سدے مکھ کی جی پتہ ہے کہ نو پرابلم جی کہ چاہ زما کڑی تھا راست ہے کہ منان دا تھا راست ہے کہ موت راست ہے دا گانش تھا کوشش دا دے مجھ سے مجھ سوستا پاک پل معیار پورا ورزی جزے کا کار چې کوم دی دا تاسو کار دی تاسو مینوالو دی چې کوم محبت ساتونکي دی تاسو پیسې دي
مشر پہ وا منڈا واری دا اگے رضوا دے پورن علی اے تو سے پ اگے کی پورا کی نقطہ تلا دے پتو سے رحم پازلو کی ہو دلا دے پ موجو کی دنیا دا پتی جے روان دا ویل جہار یو اے کور نہ مشروعیت ہے ہر سوک پ خپل کورونو کے گیر بھی اے دے دے پورا گیر وچ سوک چا سدم نہ ٹیم نہیں وچا لیا وی یو منٹ تک سوک پسا کور کی سوک پسا کور کی او بل ز دوستاں تے وعدہ گا ولادر کم چ گیلا شکوا زکہ ما کہے چه ده پیدون وانا نگیلا زکر مکر چه دو این سنان دی سه وانان ندی چه ده بکلی و طرف تا مندوی کلی و بل طرف تا جنازه تا ورسی جنازه کبرون هم چاب کی خب بعضی تیم که این سان بیماری جا اگر پا پیم لیاو که بیماری سراشی نو لیازا پیدون والا ما شلا الحمدلله اسنان سبا پکری مانالا رحم کرده ده دیر جی نو نور هم بکی آقا جنازه لازمان نده چه وطا کته نوی خو لیاده خبره پا که منز که ده قده چه موز کوشیش کرده چه کم ده تلالو پا اگه که تواس ده گیلا شکوازه که ما که بی چه انسان ده پا اگر زده تشتا ده وی جنازه تا تلوم ما شریفانه پا اگه که زلار ننو میری چه ما پکری که پی وطا انسه چال وشو نه اگه سلارم نما تا پا اگه که دیرو کسانو بچه تنوی انسان وی انسان په وای معیار نه وینم به شکر او باسم چې هغه جنازه موږ نورو د چینلو مرګرو کړي ونه هغه مهرباني ادا کول پکار دي ځکه چې چا سه زرا ټیم نه ویل نن سبا چې کومه د پریشانې دي منګوي دي ګرانې دي به به کې دا خلک ده شل کې چې به په دغه موږ نه مانه یو اعتراض او کې چې تاسو په کوم ځای کې سہولات نه وینو آلته تاسو منډه نه وای او چې کوم ځای کې مو سہولات وي تاسو هلته منډه نو موږ دغه ته دا نن زده ته یوه پیج والا غلط نه ده خو تاسو چې ورته وایئ چې دغلته لاړ شئ نه لاړ شي چې تاسو ورته نه ویلي غوسه خو الدین که چې راغ نه وي چې اسید ومري خو لهذا موږ کوشش دا کړی دی چې تاسو ته موږ د دغې خبرې تنقید کوو چې سبیا ته داسې خبره نه وي موږ درته وقتاً په وقتاً دا ځای ویلی شوي چې تاسو ته هغه وي په دې کې چې وي چا ته به چا پیملی لاس روپۍ راچولي چا به سل لاس ته وري موږ تاسو ته وقتاً په وقتاً درکوو نو په دې کې به موږ نه ګیله شکوا ځکه نه کوي دوستانو بل چې کوم سامان دی تاسو مخامخ پروت دی نه زه وړمه نه بل وړي نه بل وړي همدو سیز به یې خوري چې څومره پورې په دې پروجیکټ چلیږي بیا د خدای د خلکو سه شو کړي بعضی ټیم پکې نیم خالق وی چې موږ نوم به پکې نه راوالی نو بس الله دې هغوی ذاتو کې احترام دی وکړي چې نوم یې نه راوالو هغه چیز وغورځېږي او بس دې نه پیسته چې کوم دی مال طرفه زما کلي پډلي کلان د طرفه منان د طرفه او د علما او حضرات د طرفه ډېره مننه او ډېره مهرباني په الله قدرمند شي او بس سیخ مو ولیدو چې دا کوم کوزیږي ځکه چې دا دنیا ده په تیزی روانه ده او تیزی ګردش کوي نو بس خدای دې په تاسې مهربانه ذات ته پوه شو په تاسې دې مهربانه شي والا دې موږ ته خیر کوي خدا سې دې ښه کارونه موږ نالا کوي او بله خبره دا ده دوستانو چې موږ سوسایټي دا غلط دي چې موږ یو کار کوو نو په هغې باندې صرف دا خبره په موږ ډېره کېږي چې پلانه لاړ نه رو نو پلانه ویلې نه شي بله خبره دا ده په شادیالو کې چې وګورې شادیالو کې موږ پیجونو والا سي په ایماندارۍ کې چې موږ ته صرف کریا ځواد را کړي وي چې دا کریا والا درته یا درته لاړ شه پوه شئ موږ دپاره ریکارډنګ وکړو خو نه کلي یې زیزواري ده په ځوانې سخته کړو هغې ته هغه ویر کړو نو بیا پکې په موږ باندې تنقید کېږي تاسې ولیمې دا شر وکړه چې ولیمې کلو کې کې برای مهرباني نو خوار غریب به درسه وخوري پوه شئ چې کوم د ورور تربور دی بیا اوس ما ته بله د ولایت نه یوه هغه شوې وه خبره شوې وه چې قبرونو ته خالق نه کوزیږي نو برای مهربانی کابر سوچ چې کوي زه د کړي ولا ته دا خواست کوم چې د الله رضا لپاره کوي چې د الله ته میوینې که نه دې لاګي او که لاګي دی آیا تو یې د مخالفت ته خدا کابر یو دا ساکې دی په تا چې ته به کوي نو هر یو کابر ته سي او کوشش دا کوي چې خپله مقبرې ته سي دوا پکې کوي په دغه یې کوي چې تاسې اکثر زه وینم په دې بیا هلته نه پروفیسر صاحب دې خبرې وکړي نو پروفیسر صاحب دې ښې خبرې کړي وي بعد یې نه دي کړي او بس کوشش یې موږ دا دی چې هر یو ته جنازې ته تلل پکار دي او جنازه کول په کار دي بعضې ټیم کې موږ کابر وکړو خو جنازه نه پټ شو نه جنازه ضروري ده او که کابر ضروري دی بعضې ټیم کې موږ وایو چې هله په کابر کې ثواب زیات دی ثواب په هر وکې دی خو یو امره دی الله تعالی په توا د مړي هر څه حقوق چې شي هغه به ته پوره کوي کاټ به یې نیسي لمبه یې به او دا به ټول کوي نو بس په دې ته نه اجازه ته کړو چې چېرته یو خوشحاله واده اوسې پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد وسلام